پس له خدای باچایی که د چا ګورې نو باچا د کل جهان دی محمد او که صورت د محمد نوې پیدا کړې به خدای نه و دا دنیا 2015 کې ما حفظ کړی ما سره حفظ څه نشته کتابونه مې ویلي صرف نحوه ده داسې خو نه ده بس چې زه توتانو پاڼې ما ویلي راغلی یم زه نظم یم پورې په دې غزل کې څه ویلي په دې نظم کې څه ویلي په دې بند کې څه ویلي آیا ته ماته ووایې ما پکې څه ویلي ځه او چې ما کفر کړی ته ماته کفر ثابت کا قسم دې کې ثابت کی دا خو یو فتوا ده په ما باندې 15000 فتوی نورې ولګي که نه چې تر څو پورې زه مطمئن یم د خپل ځان نه د خپلې عقیدې نه نه زما نظریه څوک بدلولی شي نه زما عقیده څوک بدلولی شي او نه داسې زه یم چې زما نظریه او عقیده دې بدله شي الحمدلله پس انخطې نه صرف انقلاب پس انخطې نه صرف لکه یو تاسو به ونه ګورئ هغه هر موضوع چې دی هغه راغستل دي پکار دي بلا شي دي زما په خیال زما خو غزل ډېر زیات دي ډېر زیات کلامونه دي خو زیاتره چې دی که نه هغه به د تصوف سره ریلیټډ وي زما په خیال ډېر ملګري نه وړي یا به جاهل یا چې دی هغه به تعصب ساتي یا به کینه ساتي یا به ته مونږ له ویډیو قبل وي مال او قبل وي مال نو زما په خیال کم از کم 30,000 یاره دې نه زیات میسیجز زما دپاره زما د روټۍ نه زیات ضروري چې دي نو هغه زما دپاره زما هغه خلک دي چې ما ته کال وکړي ما ته میسیج وکړي ما له ځای ته راشي السلام علیکم ګرانو کتونکو اشفاقان یم د یو نوې خپرونې سره بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم نن راسره زموږ خوږ ملګری مجیب زلمي ناست دی چې ډېرې پیرې ستاسو د ګرین سټوډیو په شیشه باندې لیدلی دی خوښ کړی دی خو اوس په 1300 ورځو کې یا هفته نیمه کې تاسو ولیده او ډېر زیات مو خوښ کړه د په یو کلام مینه کلام باندې نو ستاسو هم ډېره مننه کوم مجیب زلمي سره ملاویږو یو څو خبرې اترې ورسره هم کوو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو اشفاق به ډېره زیاته مننه ستاسو د ګرین سټوډیو او زما په خیال ښه کافي عزت مال دی چینل لا کو ډیره زیاته مننه بس تاسو خپل عزت مستحق وي خو بس موږ خلکو تلوار نه کړو خلکو بیا ومنل او خوښ کړی ډیره مننه واقعي هم داسې تاسو هم ډیره مننه خو لومبه ټول نه دا یو وړوکی هم سوال دا دی چې مخکې جون څنګه اوس جون څنګه د شهرت جون څنګه دی او مخ عام زندګي جون څنګه یره خډیر ګران شوی ژوند ګران شوی دی مخکې داسې و چې بس خپل هغه ترتیب او روټین کنه سار بر پاسېدم ډیوټي وا او بس بیا کور ته راتلل بیا خپل لاس یاران دوستان چې اکټیویټیز وی کنه او اوس سیده اوس دا ترتیب لا ګډوډ شوی دی پته نه لګي اوس خو دا پنس په خواخه چلیږي او زما په خیال زما د پاره زما د روټۍ نه زیات ضروري چې دي نو هغه زما دپاره زما هغه خلک دي چې ما ته کال وکړي ما ته میسیج وکړي ما له ځای ته راشي او زما مطلب چې هغه وایي چې یاره زه ستا مینهوال یم که د شعر وي که زما د شخصیت وي که د هر څه خو چې هغه وایي چې یاره زه ستا فین یم که نه به زما د زړه داسې باغ شي که وږی یم نو موړ شم په دې خبره باندې زه ډېره زیاته شکریا ډېره زیاته مننه کوم بار زه وایم بلکې ما د ټیک ټاک باندې ډېر ملګري وایي چې یاره ډېره ته مونږ له ویډیو قبل وي مال او قبل وي مال نو زما په خیال کم از کم 30,000 یاره دې نه زیات میسیجز هغه چې ما وکتل هغوی دا ویل چې مونږ له ویډیوز وکړو نو هغوی ته ډېره زیاته معافي که یو له کوم بل خفه کېږي که بل له کوم بل خفه کېږي په دې باندې رانه خفه نه شي باقي زما چې کم تقدس دی ستاسو دپاره په زړه کې هغه یو خدای ته پته ده الله ګواه دی او ما ته پته ده ډېره زیاته مننه کوم د ټولو دې نه علاوه چې کوم دی څنګه چې تاسو د میسیجز او یا دغه د ملګرتیا خبره وکړه د پینز نو واقعي د دې خبره ټیک ده چې زموږ کوم ټیک ټاک دی یا یوټیوب دی یا فیسبوک پلیټفارم دی په هغې باندې هم ډېر زیات میسیجونه راځي د ګرین سټوډیو ته چې لکه دې سره بیا مرکه را جوړه کړې دې سره بیا کښېنئ یا دې د کم ځای دی یا د دې نمبر راکړئ داسې بلا خبر راځي خو ټولو کې یو خبره کاون ده هغه په دې دوو ملګرو کې ده یو مجیب زلمی دی یو امام منظر دی چې دا دواړه کسان ما داسې منلي چې اني ټایم زه دې ته میسیج کوم دی ماله جواب راکوي اني ټایم دی په رابطه کې یا یوازې ما سره نه دا چې څونه دي پینس فالوور دي هغوی ټولو دا خبره منلې ده نو دکه اوس ځان له خبرې بل د مینې کلام حوالې سره لږه وضاحت وکړې ډېر ملګري د دې د روح چې کوم دی بل طرف ته وړي زما په خیال ډېر ملګري نه وړي یا به جاهل یا چې دی هغه به تعصب ساتي یا به کینه ساتي یا به بغض ساتي نه دي پکار داسې یاره واړه ماشومان دي مالته کې بله ورځ ته ملګري ته تللی وم نو هلته کې تاسو هم هغه پروګرام کې شریک ویل ته یو پوچې شان ماشوم نو هغه ماته دا که بلال په تا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل هغه ماته دا شروع کوي زه ستا مینهوال یم نو ما یې ته دومره شانې ته په دې خبرو باندې پوهېږې
او ته به د نظم باندې پوهېږي دلته کې داسې خلک ما ولیدل چې لکه هغوی یره بیخي په ناجایزه لګي ښه پوهېږي او دا ناپوه او چې پوهه سړی ځان ناپوهه کړي نو زه څوک یم چې زه هغه له دلیل ورکړم او زه هغه ته تشریح وکړم. بالکل صحیح خبره، بالکل ټیک خبره ده چې پوهه سړی ځان ناپوهه کړي هغه سره اړه کېږي نه، ویښ سړی چې ځان وده کړي هغه سره بیا څه نه کېږي. دغه یو خبره. بل د مینې کلام حوالې سره دې کلام کې مخکې ځای او مخکې چې کم زموږ په چینل باندې ویلی شوي یا دی ویلو نو واقعي د هغه هم پکې ځای ډېر زیات و خو خلک پرې اوس پوهه شو. نو اوس آینده نوې کلامونه څه داسې د دغې تناسبت سره یا دغه شان متشابهي څه کلامونه شته؟ بلا شي دي زما په خیال، زما خو غزل ډېر زیاتې دي، ډېر زیات کلامونه دي، خو زیاتره چې دی که نه هغه به د تصوف سره ریلیټډ وي. باقي اکثر خلک وي یو یره تا خو ما داسې وکتل زما ځینې ملګري دي خپل ملګري دي هغوی وي چې یره ګورې تصوف چې دی نو اوس تصوف طرف ته دغه کوه. ما ویل ګوره داسې چللی انقلاب، تصوف، رومان، مذهب پالنه دا ټول دا یو بل سره داسې جوړاو دي په دې شاعرۍ کې تړلي دي. دا چې ټول یي کله به رومان وي، کله به مذهب وي، کله به لکه رنګونه دي مختلف. ما بله ورځ یو ملګري ته وویله چې زما خو نه زه دومره نه یم، زه ستاسو د خپو خاورې یم، خو داسې دا مې چې ځینې هغه خلک هغه شاعر هغه ادیب چې د هغه په غزل کې هر قسم رنګ موجود وي نو هغه کامیاب وي. هغې کې چې مذهب وي، ګوره یو عالم دی او هغه زما غزل اوري هغه به ته خپل واله شعر روچتي، که یو رومانټیک انسان دی هغه به ته خپل رنګ روچتي، که یو مذهب پال دی، که پښتو پال دی، که هغه انقلابي دی، هغه هر یو کټګري واله دی هغه به د هغې نه، که یو موسیقار دی زما په هر شاعرۍ کې په هر غزل کې به د موسیقار هر یو رنګ پکې موجود وي. هغې د وجې غزل کامیاب غزل شي، ژوندي شي. دا حمزه بابا تاسو ګورئ هغه نه صرف مذهب پسې نښتې، نه صرف انقلاب پسې نښتې، نه صرف لکه یو تاسو به ونه ګورئ هغه هر موضوع چې دی هغه راغستل دي پکار دي. داسې نه چې زه صرف په مذهب پسې نښلم او زه د دغه نه بار نه وځم، نه که زه رومانټیک ته وړم تاسو به انشاءالله په ما باندې ثابت نه کې هغه به م انشاءالله په مذهب او هغه به هم د تصوف سره خامخا وابستګي لري. ډیره مننه. بل دین علاوه یو سوال اوچتېده هغه دا چې تاسو په دغه مینه نظم کې چې کم ویلي نو تاسو جانان ویلي دغه ویلي دي نو ډیر کسان وایي چې لکه پیغمبر اسلام شان کې یا داسې نور دغه کې دغه ته دا ویل چې کم دینو دا ټیک نه دي، خو بیا پای کې جوابونه هم دا ملو شو څنګه چې تاسو وایي چې دا تصوف باره کې دي نو ځکه پکې دا دغه راغلي دي. نو دغه باره کې لږ غونته وضاحت وکړئ. وضاحت به زه په دوه الفاظو کې کومه جی چې تاسو ناتخواني وګورئ د پښتو، که تاسو د اردو ناتخواني ګورئ، که تاسو د عربی ګورئ، که تاسو د فارسی ګورئ، که تاسو د هر زبان ناتخواني وګورئ، په هغې کې به 90% حضور علیه السلام ته، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جانان ویلی شوي وي، دلبر به ورته ویلی شوي وي، جان به ورته ویلی شوي وي. زه خو خپل جان ګڼم، زما ځان دی، زما مور او پلار دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه قربان شي. ستا به جانان نه وي، ته به ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم یې، ته به هغه شانوی څنګه چې ستا اکوکی ده. خو الحمدلله زما چې کم عقیده ده، زما چې کم ایمان دی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا خو یو فتوا ده په ما باندې 15,000 فتوی نورې ولګي که نه، چې تر څو پورې زه مطمئن یم د خپل ځان نه، د خپل عقیدې نه، نه زما نظریه څوک بدلولی شي، نه زما عقیده څوک بدلولی شي، او نه داسې زه یم چې زما نظریه او عقیده دې بدله شي. الحمدلله زه رسول الله صلی الله علیه وسلم هم پیژنم، زه تقدس هم پیژنم، زه عظمت هم پیژنم، زه تعظیم هم پیژنم، زه سجده هم پیژنم. او چا ویلي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سجده کفر دی؟ هغه خو مونږ خو هغه نه وایو، خو چې په شعر باندې تر څو پورې نه پوهې کم سړي چې په ما باندې فتوا لګولې، کم سړی چې وایي چې نه دی داسې دی هغسې دی، او ما هغې ته ووایې لکه تشریح وکړه که نه. هر سړی دغه وایي نه تاسو وګورئ په دې غزل کې څه ویلي، په دې نظم کې څه ویلي، په دې بند کې څه ویلي، آیا ته ما ته ووایې ما پکې څه ویلي ځه، او چې ما کفر کړی ته ما ته کفر ثابت کا، قسم دی کې ثابت کی نشي ثابتولی. ما سره توتانو پاڼې نه دی ویلې، زه تاسو یو وضاحت وکړم. الحمدلله ما د ژوند د ټولو نه ډېر ټایم چې دا ما د علماو سره تیر کړی، ما د علماو سره ناسته کړې، ما په اهل سنت والجماعت کې د علماو سره ناسته کړې، ما د قرآن حفظ کړی دی، ما 2015 کې ما حفظ کړی، ما سره حفظ څه نشته، کتابونه مې ویلي، صرف نحوه ده، داسې خو نه ده بس چې زه توتانو پاڼې ما ویلي راغلی یم زه نظم ویم، نه داسې نه ده. کم سړی چې ما باندې فتوا لګی او ما غلط ثابتولو کوشش کوي، یعنی په ما باندې چې ځان مشهوري، زیب هم داغو وي، زیب هم داغو وي، او ډګر به هم داغي، که په جومات کې وي، که په اجره کې وي، که په بیټک کې وي، زه به ورسره یوازې په یوازې کښېنم. زما استادان ډېر لوی اشخاص دي، هغوی باندې زه د داسې خلکو کم از کم اچروت نه خرابوم. زه به ورسره کښېنم، ما سره د کښېني، قسم په خدای که راته بسم الله ترکیب هم څوک وکړي په ترتیب سره،
دا خو نظم دی ولې زه تاسو ته څه ښکارم چې یو سړی راځي و څوک سوي او څوک سوي مونږ خو الحمدلله دا خو د ذهن نه جوړ دی داسې نه ده لکه د دې نه شاته ښه کافي سټډي ما کړې ده بلا کتابونه مې ویلي دي ځان لم شپه ورځ یو کړې ده خپل استادانو سره د دریو څلورو بجې د شپې د دریو څلورو پورې مونږ د هغې نه زده کړه کړې یاره استاد جي په دې هم پوهېږه په دې هم پوهېږه داسې خو نه ده بس چې ډایرکټ یو سړی راشي نظم ولیکي ما چې دا نظم لیکلې ما د خپل استادانو سره ایښې دی چې آیا که داسې څه د بې ادبۍ الفاظ وي پکې یا پکې داسې څه نور څه غلط څه وي چې هغه زما نه زه دومره نه یم زما عمر باغ عمره نه وي څومره چې نو ما ړومبې د خپل استادانو دا ایښې دی هغې ته ما وضاحت کړی چې یاره داسې دی چې هغې ما ته ویلي چې بچې دا د ډېر ښه کلام لیکلی او دې کې د کفر او دې کې د داسې د بې ادبۍ څه نشته دا زما خپله د حضور علیه السلام سره مینه ده دا تقدس دی دا عظمت دی او دا تعظیم دی که هغه ما سجده ویلې ما دا نه ویل چې زه حضور علیه السلام ته سجده کوم زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده د جانان سترګې چې نه وي نه کعبه نه مدینه ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات مبارک چې نو پس له خدایه باچایي که د چا ګورې نو باچا د کل جهان دی محمد او که صورت د محمد نوې پیدا کړی به خدای نه و دا دنیا دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د برکته دا څه پیدا دي دا ځمکه دا اسمانونه او دا نه ده چې مونږ د چا نه اورېدلي مونږ په خپله باندې کتلي هم دي په کتابونو کې قایل یو د دې خبرې مونږ قایل یو رحمان بابا او په هر شاعر باندې دا هغه خلک دي چې دوی صرف دې ته ناست دي چې زما په ویډیو باندې د بل په ویډیو باندې د بل په ویډیو باندې داسې څه پوینټ روچت کي چې اوس دې ته نه ګوري چې آیا هلکه د شخصیت ته څومره زیان رسې خو نه یا لاک ویور یا 2 لکه ویور یا 3 لکه د هغې دپاره به زما ویډیو راوالي د بل شاعر ویډیو به راوالي د بل شاعر ویډیو به راوالي او ځان له پې خپل علم پې راخرڅ کي مونږ له هم بیړې غرقه کي ځان هم خراب کي خو د دې خلکو د وجې به مونږ خپل سفر نه ودرو نه ولې به ودرو داسې لکه زه یو غلط کار کوم باید لومبې به ما ته زما مور او پلار بیا زما استادان ما زه چې د کومو استادانو شاګرد یم الحمدلله هغه منلي شوي دي هغه اکسپټیبل دي هغه مقبول دي نو چې هغې ما ته په یو شیز باندې داد راکوي مال خپل مور پلار مال خپل درونه خویندې او زما استادان مال هم لړه بوي که نه غلط نشي ولې مو مال په غلط کار باندې مور او پلار سپورټ راکوي کلم نه بالکل دا راته ووایه د ټول نه لومبې شعر که ستاسو په یادو کې وي نو کم هم لیکلی او د چا نه متاثره شوی یاره زه خو شاعري ما کې د ماشوموالي نه زما په خیال خمبیر کې هغه غلی شوی هغه زما خمبیر کې هغه غلی شوی دی او باقي چې دی نو زما ړومبې غزل ما داسې دی چې دا د ګلاب ډکې منګولې ترې نه مه رانیسه دا پړوګره په لستوڼو کې ماران ساتي اوس هم مخکې صف کې اوس هم منافقین ولاړ دي مخې قبلې ته د ترخونو کې بوتان ساتي او جنتي خوره د کتوره شي که سره په لمبو په خپله غېږه کې به ستوري د اسمان ساتي او چا په خانه کې د غلام هم غلامي کړې ده او څوک په خالی جیبونو ځان له غلامان ساتي ډېر پاک خلک پکې وینم د مذهب نوځي زلمی لا څوک دی چې دې حال کې به ایمان ساتي دا زما ړومبې غزل دی ما پورې چې څونه یاد دي په دې غزل کې چې څونه پوخوالی دی نو نه ښکاري چې دا ړومبې دی